إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، رسول صلی الله علیه وسلم مبارک سیرت منگ بیانو او پاغی کې منگ د عربو حالات د جاهلیت په وخت کې سیاسی حالات، اقتصادی حالات، دینی حالات او دغه شانداوی خ اخلاق کم خصفات چې باغو کې هغه منگ بیان کړي او څنګه عربو ته د شرک راننوته او د شن نصرانیت او يهودیت او مجوسیت دغه تفصیل موږ بخپل ځګی کړو او دا خبرې پیژنده لازم دی مخکې دینه چې د رسول سم سیرت شروع شي. نن به ان شاء الله د الله سبحانه وتعالى په توفیق سره د رسول صلی الله علیه وسلم نسب بیانو او خاندان د رسول صلی الله علیه وسلم. نسب یو شی ده او خاندان بل شی. دا غینه بعد بیا واقعا د زمزم د کوی بیانو او د شنک الله سبحانه وتعالى توفیق را کوټه مونو د اصحاب الفیل ابرهه چې غلو کعبه ورانوله ناغه واقعیت به ان شاء الله اشاره کوو. کټیم نو د رسول سم نسب قوم او د زمزم د کوی د واقعه به ان شاء الله بیانو. الله سبحانه وتعالى د انسان پیدا کړی او غلې به عزت ور کړی، علم ور کړی او ور کړی د پر نور مخلوقات باندې. ولقد کرمنا بني آدم، الله سبحانه وتعالى بني آدم له عزت ور کړی. په دې مخلوقاتو کې یو مخلوق هم د انسانانو ته فضیلت او په مقام کې نه رسی. بیا الله سبحانه وتعالى د انسانان د سی پیدا کړی لکه څنګه چې په قران کې الله هو الذي خلق من الماء بشرا فجعله نسبا وصهرا وكان ربك قديرا. الله سبحانه وتعالى د انسانان د وبونه پیدا کړی به د دوی په منځ کې نسبونه جوړ کړی دي. نداد الله سبحانه وتعالى هغه مخلوق دی چې الله پیدا کړی دی دا نسبونه ولور کړی. دا نسب دې لپاره ور کړی چې دې نسبونو حفاظت وشي او دا یو مقصد دی. بده ځکه کدا نسبونه نه او دا قومونه نه نو د خلک په ټول ګډوډ وي. بیا به صفته نه لګیږي چې دا سره د کوم قوم سره تعلق ساتي، دغه د کوم قوم سره تعلق ساتي او دې څه به د نسبونه ګډوډ شي. دا رښتیا به معلومي نه وي. دا الله سبحانه وتعالى غټ حکمت ته الله په هر کار کې حکمت. الله سبحانه وتعالى په قران کې دا خبره کړې ده: یا ایها الناس انا خلقناکم من ذکر و انثى. ای انسانانو مته سو پیدا کړی د نارینه نه او د زنانه نه. نو نارینه آدم علیه السلام دی، زنانه هغه حوا بیبی ده. وجعلناکم شعوبا وقبائل، او به پتا سو کې خاندانونه جوړ کړي، قومونه می جوړ کړي. لتعارفوا، د دې لپاره تاسو پیو بلو پیژنې. نو په دې کې رد شو په د جاهلیت په کار باندې چې په قوم او په نسب باندې فخر کول او د نور خلکو په نسب او په قوم باندې لا انتعن کول د دین شریعت باندې کړی دا چې دا مسله موږ په خپل ځکه په تفصیل سره بیان کړی دا. ان اکرمکم عند الله اتقاکم. نبی پتا سو کې عزت والا انسان کم یو دی؟ اتقاکم، چې هغه تقواداری پرهیزګاری. حدیث کې راځي چې ان الله لا ينظر الى صورکم، الله ستاسو شکلونو ته نه ګوري، ولا الى اموالکم، نه مالونو ته ګوري، ولكن ينظر الى قلوبکم واعمالکم، الله زړونو ته ګوري او اعمالو ته ګوري. بل حدیث کې راځي چې د عربي فضیلت نشتی په عجمی باندې او د عجمی فضیلت نشتی په عربي باندې الا بالتقوى. او دغه شان د سور څخه فضیلت نشتی په تور باندې، نه د تور فضیلت نشتی په سور باندې الا بالتقوى، مگر په تقوا سره. نو الله سبحانه وتعالى معیار مونږ ته بیان کو.
هغه تله موږ ته خو چې کومه تله کې بسړې تلو اتله داري د کی تقوا څومره ده. نو الله سبحانه وتعالى دا پیغمبران چې را لګلي دي څومره پیغمبرانو د ټول په اوچت نسبونو کې را لګلي، خصوصا عربو به د دې نسب د تذکر ډیره زیاته کوله د قوم ده. د الله سبحانه وتعالى د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په اوچت قبیله، په اوچت خاندان، په اوچت نسب کې را لګلي. او دا یو فائدې ده ساتي چې کله یو عالم او دین بیانونکي د نسب نه او د قوم نه زوروري، نو یو خو دې یریږي نه، بوزدل نه وي. کم سره چې نسب او قوم نه کمزوري دي بوزدل حق نشي ویلې، معمولی خبر باندې یریږي. دغه شان د خبره اثر ډیر کوي، دغه شان د مرستم خلک ډیر کوي چې قومي نسبي نه کاغه سره د دین د لاس نه ودرېږي، جاهلیت هغه حمیت پکې دنه دغه د لاس ودرېږي. زمونږ سره لکه حمزه رضی چې اسلام قبلو، نو دې د لاس قبول کړو چې د دې رسول سلام دفاع وکړه او قریش ته دوی چې چا زما پرواره به سوي نو زه به سره دا چلو کوم، دنه به څوک سو نه وای او گواشي ز مسلمانې مو وای کلمه وي دی هغه جذبه کی وي. ندیزی کې حمزه رضی الله عنه د دفاع چې کوم کړی د په دینو کړی چې یعنی د ورواره دین بیانې خدای چې ورواره دی دغه د الله سبحانه وتعالى توفیق ورکو په اسلام کې داخل شو، دا یو باندې شو دغه اسلام ته نه وته او به یو چې انسان الله سبحانه وتعالى جوړ کو. نو د پیغمبران چې څومره دي د الله سبحانه وتعالى په اوچتو قومونو کې راغلي او په اوچت نسبونو کې، ځکه چې ګوره د باطل پرسته اسیم نه پریدي. کله به ګوره رسول سم توی د لیونه دي، کله به د کوډګر دي، کله به د جادوګر دي، کله به د خزغ غواړي، کله به د مال غواړي او کله به شهرت غواړي او کله سو کله چې نسبی کمزور بیا خو بالکل نه پرې خو بیا به راټینګ کړي په مخه به ته ویل چې استمړه ته ګوره قوم ته دی ګوره نسب ته دی تاسو کې نن ته موږ د دین بیانې، بل چې د رسول سم قوم نه نو دوی به د رسول سم نه یریدوم نه، لکه مخکې براشي ان شاء الله چې د رسول صلی الله علیه وسلم تر ابو طالب د رسول سم غټه دفاع کړې ده په دې نه چې دین بیانې او پیغمبر ورواره دی. دا غید لاسه د ابو طالب د لاسه قریش هغه ته سني شو ویلې، دغه چې ابو طالب ضروري انسان دی، د قریش په مشرانو کې قومي دی، نسبی دی، زور دی. ځکه الله سبحانه وتعالى د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په دې اوچت قوم کې راولېګو او د اوچت نسب ولا ورکو. نو د دین مخکې چې د رسول سم نسب بیان کو دا د فائدې ذکر کړه چې الله چې نسبونه او قومونه پیدا کړی دي، نو دا د دې لپاره نه دي چې په دې باندې فخر وشي او بل تسپکو ګورو، خدا صرف محض د دې لپاره دي چې موږ به یو بل پیژنو. او ما دا خبره مخکې کړې ده چې په دې کې د خلک د افراط او تفریط نه کار لري. افراط او تفریط نه دي چې بس خلک د قوم د دې لپاره یادې چې فخر کوي ابل تسپک ګوري، او باز خلک لمنډه وې د سره شتینه په شریعت کې نسبی ورکی قومي ورکی. او نن سبا دا یو کمزورتیا ده چې دی نوی نسل ته دی نوی ځوانانو ته دوی د خپل قوم خپل نسب نه معلوم. سبا دې ډېر غټي خبرې راتلې شي، دا نسب ګډوډ کې دي شي، د قومونو ګډوډ کې دي شي، دا معمولی خبره خو نه. بل یو بل سره پیږي ته سو کې ز پلاني ملک کوم قوم سره تعلق سره پلاني سره پلاني خیل سره پلاني نسب سره وسیله واضح جوړه ده سره دغه سره دغه نور تفصیل نظم زګي و خبره ډیر وایي. خو دغه خبره می تاسو صرف در رسوله چې دا قومونه الله پیدا کړی دي لپاره دي چې موږ یو بل پیژنو. رسول صلی الله علیه وسلم دا خبره کړی ده په حدیث کې، یعنی د رسول سم شرف او دغه نسب او دغه پاکواله ول بیانو. رسول صلی الله علیه وسلم حدیث کې متفق علیه حدیث ته په صحیح بخاری صحیح مسلم کې د جبیر ابن مطعم رضی الله عنه رسول صلی الله علیه وسلم وی ان لی اسماء زمان نمونه دي. دې نمخ چې نمونه ذکر کو بل فائدہ مخه تراله او تاسو ته ویلي زمو مقصد دا نه چې د سیرت دا موضوع زر ختم کو کارو شو، بس مقصد خپل قوم، خپل معاشره،
خپل خلک په کول دي دیږي کې فائدہ زموږ په پاکستان افغانستان او د خوشه په ملکونو کې بعض قرانونه هغه کې په دیولنی پاڼه باندې په دیولنی مخ باندې د الله سبحانه وتعالى یو کوم سل نمونه بیا په اخرنی مخ باندې د رسول الله صلی الله علیه وسلم یو کوم سل نمونه لم لري کنه ملي د عام قرانو باندې سوال دی چې آیا د رسول الله یو کوم سل نمونه شتي او کنه نو جواب دی چې دې کې شک نشتی چې نشتی دې کې شک نشتی چې نشتی د رسول صلی الله علیه وسلم یو څو نمونه ذکر شوی او باقی غالبا اوصاف دي وصف جدا دی نوم جدا دی لکه اوس بشیر څه مطلب دی ير ورکون کې زیر ورکون کې نذیر ير ورکون کې نو بشیر زیر ورکون کې نذیر ير ورکون دی وصفوم دی صفت دی داغه نه سره نوم جوړ کی بعض ظالمانو د الله سبحانه وتعالى نومونه راغستي د رسول سم په نومونو کې لیکلي دا د نومونه نه نو بعضو د رسول سم نومونه 300 تر رسولي او بعضو صوفیانو قبوریانو د رسول سم نومونه زر تر رسولي د رسول سم زر نومونه دي او دې کې شک نشي دا ټول غلو ده او شیخ عبد العزيز بن باز رحمه الله هغه چې کله خبر شو چې بعض مصاحفو کې بهر ملکونو چاپونه چې پای کې دسی چې په اخره کې دا ورکړي چې د رسول الله سلام یو کم سل نمونه دا امر کو چې دا دین لري کوي څنګه تاسو قران کې ودی خبر د قران سره تړلې دي ظالمانو کړه خنو عوام خو بدینه پويږي چې اوس د قران یې څه دا کنه بعد وایي چې دم کې قران دی دوی مده کې دا ونه وایي چې د قران د خو قران سره دی خو دا خبره به ثابته ای کنه یو کم سل نمونه د رسول صلی الله علیه وسلم نشته یو څو نمونه دي د شمار پای کې به لږ اختلاف ته علماء سه لږ ډېرې سه لږ کمې خدا چې سل یو 300 دی او زر دی او دا ټول کمزوري خبري او دا غالبا د صوفیانو خلکو کار دي او د الله سبحانه وتعالى نمونه راغسه غلې ور کړی چې هغه الله پورې خاص دي د خزانو مالک د خزانو مالک دم یو نوم ذکر کړي بعض صوفیانو د رسول سم نوم ذکر کړي د خزانو مالک څوک دی هغه الله سبحانه وتعالى رسول الله سلام خو نه نو د رسول سره موږ محبت کوو خو په حدود کې دنه رسول الله سلام دی حدیث کې وی چې انا محمد زه محمد یم دا غوړه نوم دی چې د دې پیغمبر صلی الله علیه وسلم په قسمت کې رسیدلې او محمد هغه چاته ویل کیږي چې خلک صفاتونه ډیر بیانې اوچت انساني اوچت کارونه کوي وانا احمد او یونم د رسول احمد دی او احمد هغه چاته ویل کیږي چې د الله صفات په ډیر ښه طریقې سره بیانې چې د بشن چاني دی بیان کړي نو د رسول صلی الله علیه وسلم صفات خلق بیانې او رسول صلی الله علیه وسلم چې د الله څنګه صفات بیانې نو د شي چاني دی بیان کړي دا مطلب شو د محمد او احمد وانا الماحي الذي يمحو الله بالكفر او زه د کفر ختمون کيما الله با زما په ذریعہ سره کفر ختمي د کفر تیری به ختمي د سیرت موږ بیانو کنه رسول سم پیدایش بیا غته نبوت ملو شو د اسلام رڼا خورا شو د کفر تیری څه شو ختم شو وانا الحاشر الذي يحشر الناس على قدمي او د قیامت په ورځ زاولنه کسین چې د قبر نه بروزمه د نور خلق بټول په مبسي ورسته د قبر نه را پاسي وانا العاقب الذي ليس بعده احد او زاغه پیغمبري چې زمانه بعد بل پیغمبر نشته پیغمبري پر رسول الله سلام باندې ختمي او دي کې شک ولا کفر دي سبحان الله بعض حالاتو کې بدی خبرې ته ضرورت راشي چې ته دا بیانې بیا ختم نبوت ته مسله وزم په دې ملکونو کې بزور او شور سره دا مسله روانه د حق پرس علماء اوازونه بوغ شو د ختم نبوت دا مسله باندې چې کله په معاشره کې غلط عقیده ولا رانه نوځي نو دې تم ضرورت راشي چې د ختم نبوت دا مسله بار بار بیانې چې سره مسلمانی دغه په دې مسله کې شک راشي ابو وی چې د نبات پیغمبر شتي لکه قادیانیان او احمدیان او د مرزایان د کفر عقیده په دې کې ذره برابر شک نشته د رسول الله صلی الله علیه وسلم بعد پیغمبري د ختمه شوی بل حدیث ته د ابو موسی اشعری رضی الله عنه په صحیح مسلم کې ده کان النبي صلی الله علیه وسلم یسمی لنا نفسه اسماء رسول الله صلی الله علیه وسلم د خپل ځان لپاره نمونه ذکر کول او دا به وی چې انا محمد و احمد ز محمد يم او احمد يم والمقفي
مقفی. د مقفی دا مطلب دی یعنی معنی چې مخکې کوم پیغمبران تللی دي زه د هغوی په نقش قدم روان یم. والحاشر اولنی کس چې د قبر نه برپاسي هغه رسول صلی الله علیه وسلم دی. ونبی التوبه توبه ولا پیغمبر څنګه توبه ولا ان د دې له الله سبحانه تعالی د یو ذریعہ وګرځول د خلکو توبه قبول کوي. نبی الرحمه هغه پیغمبر چې هغه رحمت ته الله طرفنا. یو روایت کې راځي نبی الملحمه جهادون ولا د رسول صلی الله علیه وسلم شرف دی کې څه شک نشتی او نه دلیل ته ضرورت شته چې رسول صلی الله علیه وسلم هغه چې انسان دی چې الله غوړه کړی دی د بنو هاشم نه. بنو هاشم چې کوم خاندان او د قریش نه نو په عربو کې د ټولو نه اوچت نسب دی او بیا دا قوم اوسېږي په مکه کې چې دا په دې ځمکو کې الله سبحانه وتعالی د غوره ځمکه ده. ابو سفیان د اسلام راوړلو مخکې ابو سفیان رضی الله عنه د دې خبرې اقرار کړی چې د رسول صلی الله علیه وسلم نسب او قوم اوچت. کله چې لاړ او هرقل ته تپوس کو روم مشر د رسول صلی الله علیه وسلم د نسب مبارک دي تپوس کو نو ابو سفیان ته هو فینا ذو نسب سړي نسب ګور ډیر اوچت قوم ډیر اوچت. هرقل وته وكذلك الرسل تبعث في نسب قومها او پیغمبرانو د قشانی په دې اوچت قومونو کې راځي. نه غتم پته دي خبري. نو رسول صلی الله علیه وسلم وی په صحیح مسلم کې دا حدیث دی ان الله عز وجل اصطفى من ولد ابراهيم اسماعيل. الله سبحانه وتعالى د ابراهيم عليه السلام په بچو کې اسماعیل عليه السلام ورکو. واصطفى من بني اسماعيل كنانه او د اسماعیل په بچو کې کنانه دغه تذکر ان شاء الله مخ ته روانه دی ورکو. واصطفى من بني کنانه او د کنانه خاندان نه قریش ورکو. واصطفى من قریش بني هاشم او په قریش کې بیا الله سبحانه وتعالی بنو هاشم ورکو. واصطفاني من بني هاشم او په بنو هاشم کې بیا زغ ورکړای ما. نو څومره اوچت نسب دی. ګوره ابراهيم عليه السلام اولاد پای کې اسماعیل علیہ السلام د اسماعیل علیہ السلام په اولادو کې کنانه په کنانه کې قریش په قریش کې بنو هاشم په بنو هاشم کې محمد ابن عبد الله صلی الله علیه وسلم. د رسول صلی الله علیه وسلم نسب دومره پات دی چې الله سبحانه وتعالی دغه مور پلار د غلط کار نه د فحش نه د فحشۍ نه بچ ساتلی. نو ذکر رسول صلی الله علیه وسلم په خپل دا خبره کوي. امام طبرانی دا روایت راوړی په اوسط کې وی خرجت من نکاح ولم اخرج من سفاح. زګوروي د صحیح نکاح نه پیدا ما غلط کار نه پیدا. من لدن آدم الى ان ولدني ابي وامي. دا آدم علیہ السلام نه والا او زما د مور پلار پوری په منځ کې دي زنانه نشته چې غلط کار کړي. دا آدم علیہ السلام نه والا او زما د مور پلار پوری زما په دې ټول سلسله کې دي څوک نشتی چې هغه غلط کار کړي. څنګه الله ساتل د رسول صلی الله علیه وسلم دا نسب. یو روایت کې راځي چې رسول صلی الله علیه وسلم وی لم یصبنی من سفاح الجاهلیت شیء. جاهلیت په کارونو کې ما ته سندی را رسیدلی. ځکه امام ابن عساکر دا روایت راوړی د کلبی رحمه الله نه وی كتبت للنبي صلی الله علیه وسلم 500 ما د رسول صلی الله علیه وسلم 500 میان دی را جمع کړي. رسول صلی الله علیه وسلم 500 میان دی یعنی بره چې کوم سلسله زه ټول میان دي 500 میرا جمع کړي یعنی تاریخ میرا جمع کړي 500. فما وجدت فيهن سفاحا ولا شيئا من امر الجاهليه. په دې 500 زنانو کې ما غلط سن دي لیدلې او نو ما ته دې څه پته لګېدل او نه چا څه ویلي. 500 زنانه د ټولي پاکي وي. ذکر شاعر وی من عهد آدم لم يزل تحميله في نسلها الأصلاب والأرحام. آدم علیہ السلام زمانین والو دی وخت پر الله سبحانه وتعالی دې ساتل حتى تنقل في نكاح طاهر ما ضم مجتمعين فيه حرام. تر دې چې پاک واده او د نکاح رسول سم پیدا شو چې چرته غوي چې د حرام کار نه دی یوځي شوی د دوی مشران. شکرا لمهديه الينا نعمه ليست تحيط بكنهها الاوهام. و شکر دې هغه رب چې د اوچت نعمت موږ لرا کړې دومره اوچت نعمت را کړې چې هغه ته زموږ د سوچوم نشیتلې. دومره پاک پیغمبر الله سبحانه وتعالی موږ لرا کړې په دې باندې الله سبحانه وتعالی شکر دی. او تاسو نور څه غواړئ الله نه؟ الله ستاسو رب دی او محمد صلی الله علیه وسلم ستاسو پیغمبر دی او تاسو هغه امتیان یې. څومره اوچت نعمت دا نعمت
کله چا سره مالی او کله چا سره هر څه او د ټول دنیا وسره ناغه د دې په مقابله کې هیڅ شی نه وي. د رسول صلی الله علیه وسلم د نسب درې سیری چې د سیرت ولا ذکر کوي درې ایسو کې تقسیم دي. یو هغه ایسه ده جزء اتفق على صحته اهل السير والانساب. اولنی ایسه هغه ده چې د سیرت والو اتفاق دی چې دا صحیح نسب دی. دویمه ایسه هغه ده چې بعض وی د صحیح دی او بعض پکې وی موږ سنه وایو، یعنی سنه وایو او صحیح دی، دوه خبرې وي. دریمه ایسه هغه ده چې هغه د ابراهیم علیه السلام نه د آدم علیه السلام پورې نو پاره کې کمزوري خبرې هم کې دي شي. نو په څو ایسو کې تقسیم شو؟ په دریو ایسو کې. د بعضو مقررینو د تقریرونو چې کوي بعضو پکې د رسول سم د نسب یاد کړي او د شروع کې زرزری وي د آدم علیه السلام پورې. یا خلک وي سبحان الله سبحان الله، نور دغه ته علم وي ورسوم غټ علم دی دس دې خطا شو. دا هم مزید زبېنن یاد کما زه تاسو وایم تاسو یې یاد کې په ټول مولیانو ګرځي مزه کوي. په دې کار نه چې د رسول سم نسب یاد کړي، کار په دې چلیږي چې د رسول سم په طریقه باندې ته څومره عمل کې. یو سړی ته د رسول سم نوم او د نیکه دوه نوم وته یاد دي، یا د نوم او د پلار نوم وته یاد دي بس، او د رسول سم په طریقه باندې مضبوط دی، دا کامیاب انسان. او یو سړی ته د رسول سم نسب د آدم علی السلام پورې یاد دی او بس چې توتی گردان دی. دا باز مالی دلی په هر بیان کې زر روا چې منس کې تاسو اوریدلې وی زر دي چې خلک لاندې سبحان الله سبحان الله، وابیان وی چې دې په غلطه ده، دا په غلطه ده. څومره علم دی وی دا سره نو د فائدې ده ساتي. کله علم د دې سره کې نو به خدای ټول یاد کې مبارک شي تاسو ټول ته علم به تاسو مفتیان او مولیان او بیانونه شروع او په هر بیان کې بیانوي. نو دا علم نشو چې سو پوری د دې سره تقوا نه او د رسول سم تابعداري نه. اولنی حصہ چې په غیبه اتفاق دی چې دا صحیح ده، سیرت والو اتفاق به او د نسبونو والو هغه د عدنان پوری. نو د رسول سلام نوم دی محمد ابن عبد الله، د پلار نوم عبد الله. او ان شاء الله دغه تفصیل مخې تر روان دي چې هغه څنګه سړیو او څنګه نو. ابن عبد المطلب، عبد الله چې زوی د عبد المطلب زوی، او د عبد المطلب خپل نوم چې دی شیبه دی. د عبد المطلب خپل نوم شیبه دی، د دوه نور باندې مشهور دی. یو شیبه بل سره عبد المطلب. شیبه وته بدی وی د نوم ولا مور یې خو ده، ځکه کله چې عبد المطلب پیدا شو نو د په ویختو کې سويخت سپینو پیدا شي، نو مور ولدا نوم کې خو شیبه. عبد المطلب وته بدی وی مخه ته قصه روانه ده ان شاء الله چې کله د تر د عبد المطلب تر مطلب هغه لاړ په دپسي او د مدینې نه راوستو د ځان سره، نو چې کله مکی ته نه وته نو دا شیبه سره شاته ناسو په وخ باندې وسره سورو او مخې ته تر ناسو، نو خلکو وی عبد المطلب راغی، د مطلب غلام راغی، د ځان سره غلام راوسته. هغه غلام نه زمار واره نه دغه نوم په مشهور شو. عبد غلام ته وی، مری ته وی، مطلب هغه تر نوم یې نه عبد المطلب نسبت هغه ته شو. دا نوم شرکی نوم دی، عبد النبی عبد الرسول. دا د شنومونی چې د بشریت کې خو د جایز نه دي، ځکه چې نسبت د عبدیت د الله سبحانه وتعالى ته کی. الغرض عبد الله زوی د عبد المطلب او د عبد المطلب یو نوم دی شیبه او دغه وجه موږ بیان کړه. ابن هاشم، د عبد المطلب پلار څوک دی؟ هاشم. رسول الله صلی الله علیه وسلم بنو هاشم کې دې ته نسبت کی. هاشم او د خپل نوم عمرو دی، د پلار دی عبد مناف او د خپل نوم دی مغیره. ابن قصي او د خپل نوم دی زید. ابن کلاب ابن مره ابن كعب او د پلار دی لؤي. ابن غالب ابن فهر او د فهر چې کوم دی د غالب د پلار تدلقب قریش. د فهر لقب سره قریش دته نسبت کیږي چې قریش وته ویل کی. ابن مالک ابن النضر او د خپل نوم قیس ته. ابن کنانه رسول سم چې
کینانه غوړه کړی د اسماعیل علیه السلام په اولاد کې هغه داري ابن خزیمه ابن مدرکه نوم عامر دی ابن الیاس ابن مضر ابن نزار ابن معد ابن عدنان پوری دا اتفاقی نسب دی د رسول صلی الله علیه وسلم دیږي پوری د رسول صلی الله علیه وسلم نسب دا خصی رسی په دې اتفاق دی دویمه مرحله د ابراهیم علیه السلام پوری ما وی دویمه مرحله کومه و ده زینی چپ پاتې شي او زینی وجه صحیح دی ناغه به سوکتی او زه به په تحدیث یې بیان کوم اگر کله نمونه ناشنا دي خو زاړه نمونه دي عدنان بیان شو عدنان نه بعد راځي ابن اد یا ابن اد ابن هميسع ابن سلامان ابن عوس ابن بوز ابن قموال ابن أبي ابن عوام ابن ناشد ابن حزة ابن بلداس ابن يدلاف ابن طابخ ابن جاحم ابن ناحش ابن ماخي ابن عيض ابن عبقر ابن عبيد ابن الدعاء ابن حمدان ابن سنبر ابن يثربا ابن يحزن ابن يلحن ابن أرعوا ابن عيض ابن ديشان ابن عيسر ابن أفناد ابن أيهام ابن مقصر ابن ناحث ابن زارح ابن سما ابن مزا ابن عوضة يا ابن عوضة ابن عرام ابن قيدار ابن إسماعيل ابن إبراهيم عليهم الصلاة والسلام در دیزی پوری نسب شو در رسول صلی اللہ علیہ وسلم در ابراہیم علیہ السلام پوری در دویم عیسی ده اولنی عیسی ده کم زی پوری ده عدنان پوری دون اتفاق ده اسماعیل علیہ السلام پوری بعض مورخین او سیرت والا اجرت سیده او بعض غلی پاتی شوی دریم عیسی پا دیگی کمزوری خبری که دیشی والله اعلم او غد ابراہیم علیہ السلام نا دا آدم علیہ السلام پوری او غد دیسی ده ابراہیم علیہ السلام ذکر شو ابنو تارح او تدنم ده آزر وإذ قال إبراهيم لأبيه آزر ده آزر زويده ابن ناحور ابن ساروع ابن راعو ابن فالخ يا ابن فالخ ابن عابر ابن شالخ ابن أرفخشدا ابن سام ابن نوح عليه السلام ابن لامك ابن متوشلخ ابن أخنوخ او ده إدريس عليه السلام ده ابن يرد ابن مهلائيل ابن قينان ابن آنوشا ابن شيث ابن آدم عليهما السلام آدم عليه السلام تنسب ورس تاسو دیس انسان دی چې هغه نسب دیس پاتې شوی په حفاظت دومره اوچت انسان دی الله سبحانه وتعالى سره زموږ ملاقات په جنت الفردوس کې نصیب کړي نو دا د رسول سم د نسب خبره شو چې مختصر په درې حصو سره تقسیم دی او هغه من ذکر کو خو رسول سم خاندان له دغه نسب د رسول سم خاندان مشهور دی په بنو هاشم باندې هاشمیانو ده نسبت داغه دی نکته چې راغلم د هاشم ابن عبد مناف او هاشم د چا پلار دی د شیبه عبد المطلب پلار دی نو د رسول سم پلار عبد الله دی د پلار شو نکه عبد المطلب دی نو هاشم چې دی داغه پلار دی دته نسبت کی دوی بنو هاشم ویل کی نو بیا پکار دی چې د رسول سم د خاندان سره تذکر وکړي بنو هاشم څنګه خلق مختصر هغه دي سي هاشمیان چې کوم بنو هاشم دوی ته دا کار سپارل شو چې دوی به د حجیانو د میلمستیا کار کوي او دوی به حجیانو ته د اسحاق بندوبس جوړي د وبو د میلمستیا دا ټول کار د دوی په ذمہ باندې وو بنو عبد مناف د رسول الله صلی الله علیه وسلم خاندان کې بر راځي د عبد مناف چې کوم خلکو او بنو عبد الدار ولدا جدا نسب دوی په خپل منځ کې د منصبونو تقسیمول چې دا کار زمونږ شو د استاسو شو نو په دوی کې د هاشم چې کوم د رسول الله صلی الله علیه وسلم د نکبره د حالات ډیر خو د مالدار او یو مالدار او بل الله سبحانه وتعالى عزت ډیر زیات ورکړو نو ځکه دته دا کار والکو او د حجانو خدمت داغه سره کولای شي چې هغه صحیح هغه مالدار یو سره غریب به د حجانو سره خدمت وکړي
نو ځکه حدیث راځي هو اول من اطعم الثريد للحجاج بمکه، اولنی کس چې حاجیانو له ماته روټي ورکړي د پښوروا کې هغه څوک دی؟ هغه هاشم دی. یعنی دا غټه ملمستیا چې حاجیان راشي او د ټولو له هغه د ثرید ورکړو. ثرید چې کله په شوروا کې یا خوروا کې روټي ماته کې او به خوري دي ته ثرید ویل کی. او د خپل نوم عمرو دی. دا خبر موږ ذکر کړ په نسب کې چې د هاشم خپل نوم څه دی؟ عمرو دی. د هاشم وتم د دې د لاسوي ویلي هشمه الخبز، یعنی هاشم هغه چاته ویل کی چې د ماتون کې د روټي. نو ځکه د عمرو مشهور شو په سبانه په هاشم باندې. او اولنې انسان چې د قریش ته پاره د 2 سفر راويستیو، یو شام ته او بل یمن ته، هغه د هاشم دی. ځکه یو شاعر وایي عمرو الذي هشم الثريد لقومه، عمرو یا کسته چې خپل قوم له دغه خوراک ورکړی د ثرید ده. قوم بمکه مسنتین عجافي، دغه قوم له چې هغه کمزوري وږي غریبانانو، او هاشم دا کار کړی. سنت الیه الرحلتان كلاهما سفر الشتاء ورحله الاصياف، او به دغه 2 سفره وې دام د جوړ کړی دي. یو سفر په جمی کې چرته یمن ته، او دویم په وړ کې چرته هغه شام ته. نو یمن ته بغوی دی لپاره تلو چې یمن ګرم ځای دی، نو په جمی کې بالته لاړو. او په وړ کې چې کله به حجاز او مکه او دلته به ګرمي شو، نو دوی بلړو شام ته، سوریه طرف ته، چې الته موسم چې دغه یخ. د هاشم په باره کې دا راځي چې د یو پیر وته شام ته تجارت په نیت باندې، او موږ ذکر کوو چې د یو تاجر انسان او مشهور انسان او مالدار. به چې کله واپسې کړهتونو مدینه باندې راغی، الته د یو زنانه سره واده وکړو چې د غینو مسلمه بنت عمرو، او دا د مشهور خاندان نو چې هغه ته بنو عدي ابن النجار ویل کی. الته به د پاتې شو. نو واده وکړو د سلمہ سره. دا ټول خبرې ګوریا دي ساتي ځکه چې مخکې د سیرت ټول به وبزتړلې شوی. هاشم واده وکړو چا سره؟ د سلمہ سره. او په مدینه کې وسره واده وکړو. نبی الته پرې خو ده او دته شام ته لاړ. چې دته شام ته لاړ دغه په خېټه باندې حمل شو، او حمل هغه سوکو عبد المطلب د هاشم زوی. نو د هاشم چې د فلسطین په ځمکه باندې مړ شو، او دین دا ثابت شو چې د خزه مکی ته نه دراغلی. دا قصه ټول یو بس ترلې شي. هاشم واده کو په مدینه کې، او به خزل ته پرې خو دا په خپل بیا لړ شام ته، نو د فلسطین په ځمکه باندې شو مړ شو. ته خزه پاتې شو، د خزي په خېټه بچی دی، هغه د عبد المطلب. عبد المطلب چې پیدا شو، نو په دې سر کې بعضو اختصپینو مور ولنوم کې خو د شیبه، او د خپل پلار په کور کې دغه تربیت شروع کو. او په مکه کې د هاشم خپلوانو ته د سره د پتم نشتی چې دغه یو زوی شوی دی، او هغه په مدینه کې دی. د دې ته د سره پته نه و. او د دې هاشم په خپل چې سلور زامنو او 15 لونه وي. سلور زامن او 15 لونه. یو زوی د عبد المطلب چې د په مدینه کې پیدا شوی. نو د دنه بعد د هاشم نو بعد به دا کار چاته وړید؟ د غرور ده. د غرور څوک دی؟ د هاشم غرور څوک دی؟ مطلب. دغه د لاس خو د شیبه نسبت هغه ته شي د عبد المطلب. هغه ته ملک سات مخ کی اشاره وکړه. کله چې هاشم مړ شو او دوی خبر شو چې هاشم مړ شو، نو روري به دغه کار سنبال کو. او هغه مطلب ابن عبد مناف، او دا خو چت انسان او دومره سخی انسانو چې په قریش کې د مشهور مطلب چې دا د بشن سخی انسان نشته. نو کله چې دا شیبه لوی شو عبد المطلب، د ترې ووري د چې زما دي سي ورورشتي په مدینه کې لړ بسیلت مدینه ته بسیلار د مور سره ملو شو چې دغې نوم سو سلمہ. چې د مور کور ته بسی ورغه او درواره ولیدو، فلما رآه فاضت عیناه، سترګونه اوخ کې روان شو او جوخت غاړې ولا ورک. ځکه چې وروارم د زوی بشانی او به چې نه لیدل ډیر وخت، یا بالکل لیدل نه اول پیرینی
نو د ځان سره په سورلۍ باندې کېنو او روانوي، نو مور به سره وته، مور دې چرته بوزي ته هم دلته لوی کړه موږ سره پاتې شي. ناغو تی وی انما يمضي الى ملك ابي، پرې چې پلار غ بچی راټینګ کی اته پلار د غټ سړی او د غټ کارونه پراته دي، او الى حرم الله، پرې چې الله حرم ته بوز ته سیده کې دغه اینو او دغه مشرتیار د په انتظار دنو بوزي چې دنه غټ سړی جوړ شي. مکی ته چې رانه وته د دیو سره په دې اوخ باندې شاته ناشته خلک وی هاذا عبد المطلب، مطلب وی ځان سره د مدینې نه وی ځان سره مری راوسته دی وی دغه در سره دنو پرې وته سره عبد المطلب هغه ته وی حکم انما هو ابن اخ، دا زما رور زوی دی، هاشم زوی دی، زما واره دی. نو دې خپل تر سره پاتې شو. نو دا مطلب په سفر باندې وته یمن ته ردمان علاقه ته، الته دا مطلب مړ شو. چې مطلب مړ شو دا غنه بعد د ټول کارچا ته پاتې شو عبد المطلب ته. د رسول صلی الله علیه وسلم د پلار دغه نکاح نو اقشان طریقې را ټینګه کړه، څنګه چې دغه پلار نکاح را ټینګه کړي، او بلکې د مقام د عبد المطلب مقام د ترنه د پلار نه اوچت شو، داونه دې مشهور شو او قوم به سره سخت مینه کوله. کله چې مطلب مړ شو نو داغه یو بل رورو نوفل هغه جاخه واچوله چې ویلا خو زمونږ د رور سره مخکې دا کارو هاشم به داغه نه بعد مطلب ته خبر وړ نو وسته څنګه هر سره ټینګه او پکړ دې چې ما سره او داغه نوفلو داغه نه زموریان ودای ته غسته. نو دی عبد المطلب دې چلو کو چې د قریش را جمع کړ او ته وی زما د تر په مقابله کې ما سره ودرېږي، هغه ته اعلان ادخلوا بينك وبين عمك، زمونږ ستاسو سره تر په موږ کې ذکر نشته، درسته تر دې موږ ورسوي ورچت سره هم سو عام سره خو نه دي. نو تاسو دوانه یو بل سره بس طریقه دا خبره ختمه کې موږ به ګوتی نشواله. نو دی عبد المطلب خپل ماماګانو ته خط ولیکو بنو النجار چې هغه به کوم ځکیو مدینه کې، هغه ته خط ولیکو، په خط کې وته وسو اشعار ولیکل او راګرمې کړو و چې دې ټیم کې زموږ مرستنه کوي نو کله وکوي. نو د ماما راغه ابو سعد ابن عدي د مدینې نه او ځان سره اتیا کسان راوستو او دغه سره خسور لوي او خپ شور او شغرب کړه نه وته. چې کله د مکې ته ورسېدو عبد المطلب ولمخه ته وته او عبد المطلب چې مخه ته وته بیا د عبد المطلب راځه ماما وی کور ته، هغه کور مور نشتی نوفل را دوه کم ځکه دا ټول زور ور خلک اوچت قومونو مته ځکه دا اوچت قومونه چې دا چې سړی په اوچت قوم کې دغه د فائدې اوس د عبد المطلب خپل په اوچت نسب کې ماماګانی په اوچت خلک دي. نو راغه ته پوس کې د خپل خوري وی دا هغه پور الله والله حتى القى نوفل، لا وخت د پرستا کور د نظم نوفل را دوه کم ځکه هغه ته نوفل خو د قریش د مشرانو سره ناشته د کعبه په سوري کې چوره غلطه نوفل ناس. ابو سعد چې په څنګه ورغه د عبد المطلب د ماما نو خبره وسره ونکړه خو تورې راوېسته او دغه په سر باندې ودرېد وته وی د دې کور پر رب باندې بل قسمی که زما دي خوريته د جیداد او د مال او د منصب نه واپس کې نو په دې زیدي ختمومه د تور او د ته تر ما سوق نشي منه کوله. ما سره هم کسان دي تاسو هم کسان ګورو په سر وته ولا لغه ناس زما دي خوريله واپس ورک هغه ته ردتها عليه ما واپس کو. خبر ډیره زور ونیو کسان د مدینې نه رالو خپ یعنی په نرمۍ سره نه خپ سختۍ سره بما ورکړي دي هر سم ورکړي دي د پوښو د کار پوښو فاشهد عليه مشایخ قریش. نو قریش کوم مشران ناسو نو ابو سعد هغه ته تاسو گواهان شي چې دغه زما خوري ته هر څه واپس کړي. نو بده باغ کار کوي کم چې د ترکو او کم چې د پلار کو. بیا وته دغه وی عبد المطلب ته ماما کورت زویزي جزو کورت لاړو فاقام عنده 3 ورځې بیا دغه سره پاتې شو په مکه کې 3 شپې وسره کړې به عمره وکړو مدینه ته واپس لاړ. چې کله دغه دا ولیدو د حالات ولیدو نو نوفل سي چلو کو
لار د بني عبد شمس ابن عبد مناف دا غوی سره عهد کو لوزو کو چې تاسو به زما مرسته کوئ ځان وته دې لګ یوازې ښکار شو نو راشي د دې قوم سره چې هغه بنو عبد شمس ته وی راشه د دوی سره به مرسته وکړو د دوی سره به عهد وکم چې موږ تاسو یو نو سباله که په ما باندې څوک حمله کوي نو دوی هم زما ته پوس کوي زما خپل خلک هم ما سره د دې لپاره دغه سره مرګرتیا وکړه کله چې خزاعه د ولیدو چې بني نجار راغلی او د عبدالمطلب مرسته وکړه نو دا هم د رسول سم په نیکونو کې راځي کنه نو چې دی ولیدو په وکم جذبه پیدا شو وی څنګه چې د عبدالمطلب تاسو نه پیدا دي چې زمونږ نم پیدا دی وي او بل چې زمونږ د زوی دی مونږ ډیر حق داري چې مرسته وکړو الله سبحانه وتعالى طریقه جوړ کړه خزاعه قبيله ولا د عبدالمطلب سره ودرېدو او د اوچت خاندان د عبدالمطلب مقام څه شو خزور ورشو او د دې مرسته د لاسه د خزاعه مرسته د عبدالمطلب سره دا سببو یا د بنو هاشم سره د غوی د مرسته دا سببو د فتح مکه چې ان شاء الله کله مونږه درس کوو چې مکه څنګه فتح شي پای کې به دې خبرې ته اشاره کوم چې تاسو ته یاد ده به سره ماته ګوري چې دوه وخت ورشه په کال بعد دوه کال بعد فتح مکه تذکر به خدا خبره یاد ساتي چې نوفل د عبدالمطلب تر اغلال او بنو عبد شمس د غوی سره مرګرتیا وکړه چې موږ زوړ ورشو نو خزاعه قبيله ولا بغیرت کړهلو هغه د بنو هاشم سره مرسته وکړه په دې ورسېږي کنه چې څوک به نه پوي به ورسته چې نه تپوس کولای شي د عبدالمطلب په ژوند کې دوه قصې ډېرې ناشنا راغلي دي د عبدالمطلب په ژوند کې د دوه خبرې ډېرې ناشنا راغلي یو د زمزم د کوې کنسته د زمزم خو د مخ کې نه موجود ابراهيم عليه السلام چې خپل بیبي بوره او هاجره او دغه سره زوی او اسماعیل اول ته پری خودو او به دغه سره وب ختم شو او واقعا جدا ذکر کړی دا واقع د ابراهيم عليه السلام او د اسماعیل او د هاجره ناغه واقع تفصیل سره ووري خلاصه ده چې اسماعیل علیہ السلام تګی شو او الته یوازې ودی ابراهيم عليه السلام د الله په امر باندې بدیز کې پر خودو چې الته نه انسان او نه ونه او نو بو ایسو په شرز مکه باندې او چې کله دي تو نو دې خزي ته چاته مونږ پرې دی هغه ته کته نه جو شاته سره څنګه وګوري خزي ته بچی ته ماشوم ته جبغې کې جاول جواب ورنکو د درې پیرو کې نبی او ته وی الله امرک بهذا لا تویریک نو جواب ورغور کوي الله وی چې الله وی بي الله موږ نه ځکه عزت زبېغمش دشي دیندار زنانه او داسې اوچتي زنانه وی وي په دې کې اسماعیل علیه السلام چې دینو تګي شو د موري په وبو په شډیره لاړ رااله هو صدره کوله لګیدو دغه دراسه په صفه مروه کې دا و چې کری منګو نو الله سبحانه تعالی جبريل عليه السلام راولېو او د اسماعیل علیه السلام اصل خپیز مکه دراواچولې جبريل عليه السلام وبد غزين راوښتي نو چې څنګه دا وبروته دا په زمکه باندې خوري دي نو دی هاجری سوې زمزم ندر ټولې شو په دغه ځبانه رسول الله صلی الله علیه وسلم رحم الله اسماعیل الذي وبخي واغه کغه پر خو د نن بدري سره رواني خو را ټولې شو په ځبانه یو چینه شو نو په هغه وخت کې د وبره ښکار شي بیا په دې باندې جرهم قبيله رااله هغه چې وکړي چې به دغه ځکه مارغان او د تاویګ نو سچل به او چیرل ولته وبوي نو جرهم قبيله په دغه ځبانه مشره شو د وبد غوي سره وي ناغوی د دې وبو عزت ونکو الله د کور عزت ونکو الله سبحانه وتعالى بغوی باندې خزاعه قبيله ولا راوستو خزاعه تذکرہ شوی چرته ها وسو شو د بنو هاشم سره چې مرسته کړو هغه خزاعه قبيله ولا الله سبحانه وتعالى په دوی باندې زور ورکړو او د دنیا د هر څه واغستو خو کله چې د جرهم قبيله ولا تلو د زی پر خودو نو د زمزم د کوې پټکو چې به څوک د دې وبونه فائدہ ونه او باغی کې سره او نور څه سامانونه د هر څه به کې پټ کړو ولاړو
سبحان الله تر دې چې د رسول صلی الله علیه وسلم د پیدایش وخت را نږدې شو نو عبدالمطلب ته په خوب کې 3 پیری رالو چې لاړ شه کوې وکنه لاړ شه دغه وبر اخکارک هغه مریانو چې دا څه ویل کېږي به د خوب باندې پوه نه شو 3 پیری ورته داسې وویلی شو نو بیا ورته داسې وښوی شو چې ته ورشې یو ځي ته هلته به د میږو سوړی او یو قارغه به راشي هلته خپله مکوخه ووي دغه ځای دی چې دې کله لاړ نو چې کله لاړ ځان سره زوی بوت او حارث د رسول صلی الله علیه وسلم څه تره الحارث دې ځان سره بوت او هلته کار شروع کړو چې وی کتل اندی وبدي د کوی چې وکنهستو او یا د غزې وکنهستو نو باغی کې سره ضرورت ملو شو او پای کې توري پرتی وي او پای کې زغری پرتی وي دنیا سامان پکې پروت نو د دې تورو نه دروازه جوړ کړه د کعبه د پاره او د سریم د کعبه په دې دروازه کې او په دغه کې استعمال کړو او دغه زمزم د وبچ راخکاره شو او ځان له مقام وګړي د کعبه په خوا کې نو بس د دینه به بیا حجیان له وبور کولې چې کله دا خبره مشهور شو نو قریش را جمع شو په عبدالمطلب پس اشرک نه وي منګم ځان سره شریک کړه خبره وایسته خو نه چې تا په وبو باندې قبضه چولې دا پته یې دیږي چې دی وبو ورکې نو منګم تاسو سره شریک یو په دې کې غوته معنی به فاعل دا کې دین شي چې ما سره شریک کی دا خو یو دي شي کار دی چې الله زمانه پر خاص کړي نه تلو جرګي او هغه مشر سره عبدالمطلب دوی به زور نه رسید نبی په اخر کې په دې باندې فیصله وشو چې د بنو سعد قبيله سره چې کومه پالګره ده یو زنانه و پالګره نجومي و دغه خپل بورشه او فیصله وکي نو په دې لار کې الله سبحانه وتعالى دوی ته راخکار کړه هغه دي سي چې په لار کې دوی ته وب ختم شو دا ټول وتی وب ختم شو او هغه د واقعي زغه تفصیل نظم وب ختم شو بیا عبدالمطلب هغه ته طریقو خو چې بس هر سړی هر قبيله ولا لګي شي کوی کني چې کم پکې مړکی هغه لري کوی بل برازیا به کني ګور به چې وب سو کړو بس او دوی لګیا ډېستړي شو نبی عبدالمطلب د خپل اوخ پاسو چې اوخ پاسو لاندې ته وب راوته ناغوي او خبره کې سي چلې ته چې د اوخ لاندې راځي کې وب دي نو د الله سبحانه وتعالى د لپاره د خبره خاص کړي د نغوتی غلی شو نو د خبره چاته پاتې شو د عبدالمطلب ته پاتې شو او په دغه وخت کې عبدالمطلب دا وی کچرته الله سبحانه وتعالى مال لزمن راکو او هغه دی عمر تر ورسې چې ټول ځوانان شي او تکړه شي او زما سره ودرېږي او زما شاته ولاړی نو یو بتزال علومه د کعبه په خوا کې دغه منښت کړي و چې دا یو ځای بزر الله د پر علومه د کعبه په خوا کې ان شاء الله دغه تفصیل چې دغه مخې ته را روان دي دغه عزم او اراده چې دي سی بکومه دوی مواقع چې کوم راغلي ده ناشنا واقع هغه د ابرهه غ واقع ده هغه په دې درس کې موږ نشو بیانول ان شاء الله هغه پر روان درس کې بیانو خو د زمزم د دې ابو سره بلک تفصیل وکړو د زمزم د وبه د یو ناشنا معجزه ده او ناشنا وبدي چې الله سبحانه وتعالى راخکاره کړی دا وخت داخله کې لګي دی سکیو د اوسه پورې خطر او تازه اقشان هغه وب ملاوي بعض علماء د دې تقریبا 18 نمونه ذکر کړي د زمزم د وبو د پرسونونه دي 18 نمونه دي اې لپاره قسم نمونه به ذکر کړي دا تفصیل ته د ضرورت نشته بس سیرتون والا د رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک دي چې داغه نسبت به زمزم ته کو النبی الزمزمی نسبت څه ته زمزم ته ځکه چې د زمزم را تازه شي پیدا شي خو د مخ کې نه دی اسماعیل السلام په وخت کې خو به را تازه شي د رسول سم پیدایش ته نږدې یو دا وجه ده دویمه وجه ده چې الله سبحانه وتعالى د رسول صلی الله علیه وسلم د زړه د زمزم په وبو باندې اوسو پیری انزله او چې لغی تذکره ان شاء الله پر روان درسونه کې برازي په وړوکوالي کې ولوم زړه انزله زمزم په وبو باندې او د بعثت نو ورسته د پیغمبري ملویدونه بعد هم د سي موقره غلي د چې الله سبحانه وتعالى
ملائکه را لېږلي دي یا جبرئیل السلام را لېږلی او د رسول صلی الله علیه وسلم د زمزم په اوبو باندې انزلي چې پاک شي. نو ځکه هغه ته وایي النبي زمزمي. د زمزم د اوبو مبارکې د رضی عبد الله بن عباس د عمر روایت ته رسول صلی الله علیه وسلم وایي خیر ماء على وجه الارض ماء زمزم. غوره اوبه د ځمکې په دې مخ باندې دا کومې وي دي د زمزم اوبه دي. فيه طعام الطعم وشفاء السقم. که څوک وږی نو دغه لپاره پکې خوراک دی او که څوک بیماری نو دغه لپاره پکې څه ده شفا ده. د ابو ذر غفاری رضی الله عنه سیرت هم بیان کړو کنه جندوب رضی الله عنه خپل نوم جندوب دی. هغه چې کله مکې ته راغی او د رسول صلی الله علیه وسلم معلومات کول نو دی یو سورځي التپاتی شیو معلومات کول کتبت و بربت به یو شپه رسول صلی الله علیه وسلم راغی حرم ته. نو کله چې رسول صلی الله علیه وسلم حرم ته راغی اولنې کس چې سلام په واچو هغه ابو ذر واچو. رسول صلی الله علیه وسلم ممن انت کمزي وي من غفار زر غفار قبیله نه وي دلته رسول الله وخت نه پروت وته وی چې تقریبا 10 ورځې شپې کې دلته پروت. نو خوراک تر چا درکوځي کې 10 ورځې دلته پروت. چا سره ملموي وي ما كان لي طعام الا ما زمزم. زمزم اسكو وي دمره سورب شی او ما دمره سورب وي ما چې زما د خېټه نور چوي الله سبحانه وتعالى په زمزم کې دمره برکت چې رسول صلی الله علیه وسلم انها مبارکه ده برکت وبدي انها طعام طعم ده چې څوک خوري په دې نیتش کې چې موړ شمه نو الله سبحانه وتعالى په مړ. امام ابن قیم رحمه الله وی ما په خپل سترګو باندې دي خلک لیدلي چې هغه به د زمزم د اوبه دي لپاره سکي چې الله ولا د بیماری نه شفا ورکي. نیمه میاش میځل سورځي به وسکي بس یا دغه نه کمی زیاتی الله سبحانه وتعالى به شفا ورکړي. او دې سي کسان ما په خپل سترګو لیدلي امام ابن قیم رحمه الله وی چې هغه به سلوي خروج پورې هغه ته ډوډۍ نه ملاوي ده او په دې حرم کې پراتو څه بیسکل د زمزم د اوبه بیسکل. او ناشنا خبردار چې طواف په بالکل د خلکو په شان کو خزور اوربو او دغه شان دې ته ګور روجي به نیوي د سلوي خوري زمزم د وبجې بس کې دوه به روجي نیوي او طوافونه به هم کول او به ناشنا د چې خپل خل سره به کورواله مکو. مطلب دا چې خ ماړه به وبدي کې شک نشته د خدای رسول صلی الله علیه وسلم خبره ما زمزم لما شوري بلا په کوم نیت چې اوس کې الله سبحانه وتعالى غور کوي ان شاء الله. سو کې بدینیت وس کې چې الله سبحانه وتعالى مال شفا ورکړي الله ول شفا ورکړي. دنیا مرزونه غړ مرزونه د کینسر په شان مرزونه الله سبحانه وتعالى ختم کړي په دې وبو باندې چې کله سره بدینیت وس کې نو دا مبارکي او برکت ولا وبدي کله چې لاړ شي نو دا سکیم په دې باندې او د 4 دام هم جایز دي او په دې باندې غسل هم جایز دي کې حرج نشته. او بس خلکو د دومره پاکي وبدي نو څنګه په دې باندې 4 دام کوو. نو جواب دا غي دی چې ان شاء الله مخکې براشي د سیرت په درسونو کې په بعض موقع باندې په سفر کې رسول په سفر کې وبنوي نو د رسول سم د ګوتو د منځونو نه وبراوتی د ګورتونو نه وبراوتی معجزه او په غیبه صحابه کرامو سکړي او دسی بکړي نه دغه وبغوري کې دا غوري د رسول سم د ګوتو چې کوم راوتی دا غوري نو چې په غیبه او دس کول روایتي نو په دې باندې خو بیا روایتي نو په دې باندې او دس کول په دې باندې مخلاص انزل په کوم ځبانی تکلیفي بیماری په ځبانی اړول د جایز دي کې حرج نشته. په دې کې پخلی کول په دې کې حرج نشته او په دې باندې کفنونه انزل ها زموږ خلک به کفن انزي ولاړی دا غټ کفن به خور کړي شرپا به وړي وو براړي دا ټول قومونو ته ګورځي وي دا سبلا دي وې دا دې لپاره چې څوک په زمزم سره کفن وینځي او بیا به کې خخ کړي شنو الله سبحانه وتعالى بخي نبي خو مزيش کفن بهر سره ځان لوالو اول ته به ویسو او دیشي به وینځي چې برمونو به وینځو او به کېدو په ماری کې مونږ او د سور سبب ری او کور کې به وصیت کوي چې کله مړ شم په دې کفن کې مې خخ چې عمل د سره نه عقیده د سره نه کفنونه ورونو په کار نه راځي ګره عمل او عقیده په کار ده. د دې عبد المطلب چې له زامنو
څو زامنو لس او د منخته کړي و وی کله لس زامن راکړو نو یو بتی علالو لس زامنو د یو نوم حارثو دویم الزبیر دریم ابو طالب د علی رضی الله پلار او سلورم عبد الله د رسول صلی الله پلار پنځم حمزه رضی الله عنه او شپږم ابو لهب د رسول خپل تر دی او وم غیداق او نهم مقوم او لسم العباس شو لشو ناشو حارث یوشو زبیر دوا ابو طالب درې عبد الله سلور حمزه پنځه ابو لهب شپږ غیداق و مقوم اته صفار نه عباس لس او باز سیرتونه ولوي چې یو له زامنو نو یو پکې زیات کې دغه نوم قثم او باز وی چې دیار له زامنو نو هغه پکې زیات کې یو د عبد الکعبه او یو بل وسره زیات کې خو مشهور خبره ده چې عبد المطلب سو زامنو لز زامنو او شپږ لونه وی د عبد المطلب یو ام الحکیم او دویم بره درېمه عاتکه سلورمه صفیه او پنځمه اروا او شپږمه امیمه نو بدوی کې اوچت انسان هغه څوک دی هغه عبد الله د رسول صلی الله علیه وسلم والد او د مور د عبد الله مور څوک ده فاطمه بنت عمرو ابن عايذ ابن عمران ابن مخزوم ابن يقظه ابن مره نو دا نسبم د رسول سره د رسول سره هغه نسب چې موږ ذکر کو هغه سره ملاوي او د عبد المطلب په زامنو کې په دې لسو زامنو کې خپل زوی چې کوم هغه عبد الله او په دوی کې پاک انسان او چت اخلاق ولا هغه مداو عبد المطلب دا وی کله مال لزامن له کړیو به تلالو لزامن له ورکو نو دا غوی هغه نمونه په غشو باندې ولیکل د دې تذکره مونږ د مخکې کړی کنه او غشي ویړو هوبل بوتلا هوبل بوت کم چې غټ بوت ایسره چې کم من جوړ ناس هغه ورکو ناغه چې کله غشو نه غش راويستو نو د عبد الله نوم پکې راووتو په کم باندې چې هغه ټول زیات مینو عبد المطلب د ځان سره روان کړ د ځلنه یو الله خبرو چاړې ځان سره راغستو ويقبل به الى الكعبه کعبه خو ته راوستو چې لاله کې چې ویل چې کعبه په خوا کې به لالو نو قریش مناکو اسمکو د زیو سړی ګران زویل ته د ما علالوا خصوصا د دې چې کوم ماګانو د بنو مخزوم قبيله هغه مناکو او د ضرور ابو طالب علي رضی الله پلار هغه منکو عبد الله رور وې د مال خپل پلار ته وي عبد المطلب وزو سوک ما خو منخته کړو چې زما لازم دا کار کو سبحان الله ګور دې په شرک کې خو دې کار ته وګور زمونږ ګرم شي منخته وکي به ورسته راشي دا وسې چلو لکه ختمې دي نه شي چې دې وجې دومره ګرمي کوا خلک دومره خبره کوي چې به کولای شي ناغوي زوز د خپل منختي سره سوکم هغه ته و نجومي او پالګره وته خو یل تل چې هغه ته پوښو کنه ناغوي ته د طریقو خو دې شکارو کا چې په یو غشي باندې لس او خان ولیکا او په بل غشي باندې عبد الله ولیکا کدی د عبد الله نوم وروته یلس خان نور کا کبیر وته یلس خان تر دې چې الله دن راضي شي او یې سید دې سبو په یو غشي باندې لس خان ولیکل په بل غشي باندې عبد الله ولیکو چې غشي رويستو عبد الله لسو خان ډیر بي عبد الله بیرويس بي عبد الله تر دې چې سلو خان ته خبره ورسه چې غشي رويس سلو خان وروته د سلو خان غاله کړیو خپل منخته پوره کړو سبحان الله دغه سلو خان بشریتم دا خبره پرې خو ده و چې کوم دیت ته په عربو کې مخکې دیت لس او خان یو کسره ولګي څوک مړ کې سو خان بور کوي لس به خبرو سلو ته ورسېږي چې کله دلته عبد المطلب صلی الله علیه کړو نو اسلام دا خبره په دغه ځای پرې خو ده په اسلام کې مسل او خان دي نو ذکر رسول صلی الله علیه وسلم وی انا ابن الذبیحین زداغه دوه کسانو زویمه چې هغه د حلالي لپاره بوله شي یو اسماعیل علیه السلام او دویم عبد الله
اسماعیل علیہ السلام پلار بوله کنه ابراهیم علیہ السلام علاوه ولو لپاره او دغه شان دغه واقعده شو عبد الله عبد المطلب د خپل زوی د پاره چې کوم جنې غوړه کړی و د غینو آمینه بنت وهب ابن عبد مناف ابن زهره ابن کلاب نو دیم د رسول الله په نسب کې کلاب ټکی راغلو الته دیو ځکیږي د رسول الله سره او په دغه زمانه کې په قریش کې د ټولو نو چته زنانه هغه داوا د نسب په لحاظ د خایس په لحاظ د مقام په لحاظ د خوې په لحاظ هغه داوا او د دې پلار چې کوم هغه د بنو زهره قبيله مشرو د ټولو چته انسانان دي دلته عبد الله څومره چت نسب کړي خدا کوم خزه چې ولو غوخته ندم سوک ده بنو زهره قبيله چې کوم مشرو هغه د دې پلارو نو عبد الله سره واده کو په مکه کې او په مکه کې سره ملاو شو یو څو شپې بعد عبد المطلب د خپل زوی ته وی عبد الله ته وی ته مدینه ته لاړ شه یمتار لهم تمره کجوري راوړه په کجورو په چیرته ورېګو مدینه ته فمات بها نو په مدینه کې مړ شو باسیرتونه کې راځي چې شام ته تجارت لپاره تر الته مړ شو وی په لار کې بیمار شو مدینه ته ورغه چې بیمارو نو په مدینه کې مړ شو او په کوم وخت کې چې مړ کېدو په هغه وخت کې د عمر 15 کاله د رسول سم پلار چې کله مړ کېدو عبد الله نو په هغه وخت کې د عبد الله عمر 15 کاله او د رسول صلی الله علیه وسلم پیدایش د پلار د مرګ نه بعد شوی مشهور خبره ده او باز سیرت ولداوی چې نه رسول سلام پیدا شو دغه نه 2 میاشتې بعد چې پلاری مړله خو مشهور ده چې د مور په خېټه وو پلاری مړ شو کله چې دا خبره را ورسېده مکې ته چې عبد الله مړ شو نو آمینه دغه اوچته بیبي د رسول الله صلی الله علیه وسلم والده هغه وسو اشعار ډیر ناشنا هغه د تبینوم هغه سره دا بیان ختم کو هغه وی عفا جانب البطحاء من ابن هاشم وجاور لحدا خارجا في الغماغم وی مکی چې دینو مکی یاد کړ د مکی د زمکی وینن خپل غیګه خالی کړ د هاشم د زوینه هاشم زوینه نکړه هغه وی د هاشم د زوینه د مکی زمکی خپل غیګه خالی کړه خلقو کوز کو لحد د جړاګانو د ویرونو سره دعته المنايا دعوه فاجابها وما تركت في الناس مثل ابن هاشم وکله چې ته مرګ आवाज کو جو دعوت قبول کو خو دې مرګ بیا سوک پریم نه خو د ابن هاشم په شان نه شاته دي سوک نه دی پاتې شي چې هغه عبد الله په شان عشيه راحوا يحملون سريره تعاوره اصحابه في التزاحم ویلاغه کټی راغسته او لوی د خولو لپاره د ملګرو غنه پیوا یو وکټ مال راکې بل وکټ مال راکې فإن تكو غالته المنايا وريبها فقد كان معطاء كثير التراحم اگر کوئی مرګ پراغه او مرګ ختم کو خو بیا هم ژوندې دي ځکه چې ډیر یو سخی انسان او ډیر اوچت انسانو د اوچت انسانان کمړم شي خو ذکر یې سي هغه ژوندې پاتې شي نو ذکر وی فإن تكو غالته المنايا وريبها فقد كان معطاء كثير التراحم او دې سره چې عبد الله د دنیا نه او شاده چې کمال پاتې شو نو 15 او خانو او د بيزو ګړو یو کندکو او دغه شان یو وینځو د حبشې د علاقې چې دغه نوم برکو او دغه کنیت ایمن او مخکې سیرت کې راځي چې د ایمن رسول الله تربیت هم کړي ځکه ماته سوي چې سیرت دا خبرې ټول یو بس تړلې شي نو دا ایمن د چانه پاتې شوی دا د عبد الله نه چې کله هغه مړ شو دې سره چې زموږ د درسو اختتام ته ورسېدو ان شاء الله پر روان درس کې به د اصحاب الفیل واقعا اگر هغه دینه مخ کې راتله خو هغه واقع له وګده ده او پای کې عبرتونه او فائدې ډېرې دي نو ځکه غوړه ده چې هغه روان درس ته پاتې کو او په دې نه درس کې بدی باندې اکتفا وکړو چې عبد الله په مدینه کې مړ شو د رسول صلی الله علیه وسلم د پیدایش نه مخکې هذا والله أعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين